چرته مؤخذ سره یو قول دا تورات کې دویم په ژوند د موسی علیه السلام کې خازن لیکلو العهد المؤکد بالیمین هغه چې مضبوطی په قسم باندې لا تعبدون بندگی من کوي الا الله مگر د یو الله لا تعبدون په اعتبار د اعراب سره بده کې وو اقوال علماء لیکلي دي یو قول دا تفسیر د میثاق دی چاوي دا حال مقدر دی حال دی چاوي ملتزمین الاقامه على التوحید چاوي قلنا لهم چاوي على ان لا تعبدوا چاوي مقام کې ان پټ دی الا الله استثناء مفرع په دې مقام کې حذف د مفعول لاغره د پاره تعمیم لا تعبدون بندگی من کوي الا الله مگر دیو الله وبالوالدین احسانا کوي بن مور پلار سره نیکی مور پلار الله ولی ځان سره ورسې ذکر کوي اول محسن زمون الله دې دوی مور پلار بغیر د وزن نه بچی تربیت کوي ها کذا الله مور پلار د بچی په ترقی خوشاليږي ها کذا الله اصل کې مناسب دا و چې د څه پکارو لا تعبدون الا انا ایانا لیکن لفظ الله ذکر کې عظمت په خاطر به د پلار سره انسانو د مور سره په نیم سل طریقو پلار سره په یو سل شپته طریقو دنیوي او اخروی قبل الموت وبعد الموت واحسنوا بالوالدين احسانا سورہ لقمان سوال لس کې موي احسان د امانه کې طریقه باندې ژوند تواضع د مخ کې کول حکم منل بغیر د ګناه خدمت کول خرچه په کول دعا ورته غوښتل دوستانو سره تعلقات سره رحمی ساتل بنا بر هر تقدیر احسانات دای سره د عقیده توحید ورته ځدکا وذل قربا دیول متصل ذکر کې ذکر مور پلار دوجن خپلوان راځي به دې چې سوال نه خو مفرد دی جواب دا جنسی معنا مراد ده اضافت د مصدر ټول شوی دی قربا کې معنا د قرابت حدیث کې راځي دومره سره رحم یاد کې شي ان سبيات کې سره رحم پیو پاله د مسلم پر روایت کې راځي چې پوری سورات خوا کې ولاړی کچا قائم کړي جنت لبهږي کې نه جهنم لا ول یتام یتیمانانو لا چې پلان مړی ما ور دلی کړي چې مور مړی مرغی کوم قرطبی دلی کړي دي چې مور پلان مړی دی یتیم اطلاق دا به کې دیش بیری مقام کې ول یتام ویلی یو خو دی وجنه چې امت د نبی صلی الله علیه وسلم مجاهد امت ته دویم په دې کې رعایت د یتیم پکار دي درې وجو وړ کې پلار نشتا مربی نشتا ذل قربه مفرد ویل یتامى او مساکین جمع ویلي دلیل به دي چې یو جهاد تو تفاضل نه په کار په انسان کې په خلاف د یتیمانو مسکینانو سورہ نساء التبا سره تعبیر شوی دلته کې باندې دراغلي جواب دلته چې دلته دوی بغیر د حقوق الوالدین نور نه مني نو زګه به کې ذویل قربا او غیره دا ټوله داخل کړ او نساء شپږ درشو خطاب د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت لري ایمنی بل دلته څلور او دو سورې نساء کې زیته جواب دا چې مقام کې اجمال لري مقام کې تفصیل لري مساکین قرطبی لیکلی چې دو فقیر یو شی فرق بکار دي کین دواړه یو شی دي وقولوا بويل الناس خلق لا حسنا مصدر دې معنا د حسن د مبالغه د وجه نه ویلې دې رب سره یو تا کې یو ځکه کېستا اعمال ذکر کوو کېستا اقوال
آیت باندې به اشکال دی ولی ویل للناس وجدا چې بری کې استا اقوال باندې بوج نه په انسان باندې په خلاف د اعمالو حسنا یو معنا دار چې لا اله الا الله وای عبد الله ابن عباس تا معنا کړی ابن جریج وای د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک د رشته ګمان لري چې امر بالمعروف کوي نه منکر سفیان دا معنا کړی ابو العالیہ وای چې نرمه خبرې کوي او جواب کوي په وخت د مکالمه کې چې ټول اقوال مراد دي نرم لهجه پراخه تندې ارکس ګور به نه دي په کار چې بدعتي نیم کوي بل لم کوي هغه به دشمن لم کولې شي خو لیکن بغیر د مداهنت نه دلیل په رسول توحید صلی الله علیه نمبر آیت دی بعض خلکو د آیت نه استدلال کوي چې ار وخت خبره کوي غلط تفسیر دی حسنا من عند الله لا عند الناس دا ټول داخله بری میثاق کې زمون په امت کې مشتري دلیل په سورې نساء اوسه ته نه دي خو دې منافات د رجعات سره نه دي منسوخ هم نه دي دې وجنه چې ویل چې دا منسوخ دی په قتال باندې قول ضعیف جهاد په خپل ځای او دعوت په خپل ځای واقیموا الصلاة پابندی مانځه کوي ور کوي زکات دلیل به دې چې دا واجب دی په ټولو کیف کې فرق ثم تولیتم الله مخمواړو مگر کم ساسونه یې راس کوونکی تولیتم دا خطاب هغه چاله راځي چې د نبی په زمانہ کې موجود و سره دا کابرینو تولی وراس کې څه فرق دی تولی په بدن اراس پزړو قرطبی معنا کړی دیم تولی معنا واپس کېدل د هدایت نه لري اعراض دا معنا مخالفت دی په منزلاره کې ابو حیان وای دریم تولی دی میثاق نه اعراض د ایمان نه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم علی تولی مازه کې اعراض استقبال او حال کې ورسات کې بیان دا هغه چا کوي دوی ګورا دو میثاق تورات کې سره مونږ کړیو په ځای دي شامل پیو کې مخالفت وَإِذْ أَخَذْنَا پاټیم چې موږ واخصو تاسو نه پوخلو نبتو یوي دماغکم تاسو دا ویني نه په معنا ده نه هم کوي آیت باندې اشکال شي څوک ځان سره د شکار نه کوي چې ویني توي کی جواب دار چې بعض علاقو کې دا کارونه شته لکه هندستان کې دویم کله کله دا کار جهلن بعض خلک کوي چې د مصاحب د وجه نه تنگ شي دریم یو بل قتل اولی لیکن د بل قتل غنلا د ځان قتل لې د قومیت د وجه نه جګړې مکوي د نسب د وجه نه مکوي اسباب د قتل ما برابر وي زنا ارتداد زورور سره قتلونه مکوي جګړې مکوي او مو باسین فسکم د خپل ځانونه سړی خپل ځان نو باسي معنا هم جنس یا بل چې وباسي تاب به وباسي دلیل پیغه دیارهم دی دلته دیارکم من دیارنا من دیارهم چم جنس یا استل دبل چا مسلزم دستا استلولا یا استل درې کور نه دی خلاف سنت لکه باز خلک غرور کې چيلې مېلې تیرې پاتش ثم اقررتم به تاسو اقرار وکي ان قبول مو کو دا یا اقرار اخستل شوی د مخکنی امتون نساس مبارکي ورسنی اقرار کړی لري وانتم تشهدون تاسو یې پویا یو قول دا معنا تاسو شهادت کوي د اقرار او شه د قباحت ګوري او سو خزرج مدینه کې وشیدل يهود یو جماعت یو لاس کې واښو بل په خپل کې به جنگول قیدین میدان به شول به پیسې ورکولې د نجات چا ورته دا اوري بشر دوستی ته تعجب مې کتاب باندې نه مې نه مانای دل در بشر دوستی غموړي ورته مقتل کړه ثم انتم به تاسو اولای دا کسانو
تقتلون وجل انفسکم خپل ځانونه او استلم یو جماعت د دویم نقص دی منکم استاسنا من دیارهم د کورونو یو قتل بل اخراج دریم دیو بل سره بګناه کی مدد خطاب دی موجوده علم دی هغه وخت چې قران په نازلو اوس او خضر جاره جاهلیت دشمنی نه وکړه بنو نذیر د خضرجانو سره کومک او قریظه او سره سره تفصیل معلوم دی تاسو لا تظاهرون دي کې دوه قول دي یو دا چې دا حال در زمير د تقتلون نه تخرجون په دې حال چې کومک مونږ کوو علیهم د اسرا بالاثم والعدوان په ګناه سرکشي اثم او عدوان اسم دا منه چې فاعل مستحق د بدی وي او هغه فعل کړي چې نفس سلیمه لري نه انکار کوي عدوان تجاوز او د شرعیونه درې فرق عام مفسرین بیانوي اسم او ګناه ته ویل شي چې د الله په جانب کې عدوان د مخلوق اسم ګناه د فسق ده فجور د عنوان معنی بدعت اثم دا معنی هغه مواسق چې مخکې ایتونه کې تیر شي وو عدوان انده کې سوره مائده دویم کې اعلی او دلته کې 12 اوړه اشاره دی چې تعاون پر قتل او اخراج دا ګناه په خپل ده او الت اسباب د عدوان بیانې اگر چې بالفرض او تقدیر په خپل به کې حرکت هم ونه کې تظاهر قران کې چې وګوره تاسو د شر په ځای کې استعمالي سوره قصص 77 تحریم سلور او تعاون دواړو کې راځي بالاسم والعدوان په ګناه سرکشي کله کله په دې کې به توري مثال دوی به یو بل چلو کې سبي ویلي چا به تی پښتنه وکړه چې تاسو بل فرض او تقدیر دا کارونه ولې کوي هغه څنګه چې دوی له پیسې ورکوي ورسته یې جواب کوي و انه کچرت برال تاسو له قیدین د بل عمل وسارا چاو دا جمره اسری دا یا دا سیر جم الجمره تفادهم فی دیم مر کولې د خلاص والی وهو حال دا چې بن کړې شو پتا سود دي سل ایت بن اشکال له قتل ولې ذکر نه کې چې اخراج ویلې مفسرین جواب کوي چې قتل سره سړی ختم شي اخراج سره بار بار سړی وجل کی افتؤمنون ایمان لري په بعضی کتاب انکار کوي په بعضی نو آیت باندې سوال الله خو معصیت دی کفر خو نه دی انکار کوي د وجوب نه شیخ الاسلام ابن قیم به فرمایي چې کفر عملی دی نه اعتقادي امام بخاری سے فرمایي کفر دونه کفر فما جزاء من يفعل فسنا جزاء چا چې دا کار کوي شاسونه مگر شرم دی په حیات دنیا په ژوند دنیوي کې خزن مانس پکواله دویم رسوي دریم ذلت څلورم غضب پنځم به حیاي شپږم شرمندگی مصیبت او دا عام د جلاوت تنین لاړه د مدینه بني قریظه ولد عین ورسه به خیبر لا جزیه پیراله ويوم القيامه پورز قیامت به واپس کړي شي داخله ګلا شد العذاب څخه عذاب تا ایت باندې سوال رد معنا رجوع د اصل له فرق دی جواب دار چې د مقام کې رد معنا د نفس ضرورت دنیا نه لاړ آخرت لا ټیک د جنس په یوه خو لیکن فرق دی په عذابونو کې وم الله ند الله تعالی نا خبر دا غاملنا چې کوي تاسو زجر توبېخ هم دی ورسره کې اوس تخویف
زجرم دے مقصد پر مقام کی تکمیل خطاب دے سبب د عذاب دا بیانې چې اختیار د دنیا په مقابل د آخرت او دا ډېر دیو بل نکټ دی اولئک الذین دا غ انسانان دي چې وای قصد ژوند دنیوي په مقابل د آخرت سپک بن کړی شي د دین عذاب یخففو کې سو منګانی دي اسانتیا دویم ختمول دریم کمول څلورم تخفیف په وخت د اوقاتو کې کته ابو طالب خود سپلی دور دي دا عذاب خو سپک دی ټیک د چاره چې ابتداء مقرر دی نه بدوی سره وکړي شي کومک یو قول علماء لیکلي چې بچ د عذاب نه دویم قول علماء لیکلي چې غلبه راشي په عذاب ورکون کې معنی انشاء الله دی مجول شي غوړي کټول لازم ولې نشي دي جنونو سلورم خطاب اتاته پوري چې کم شي دوی د نفس او خواهش برابر نه شرط کی ولقد اتینا یقینا ورکړې موږ موسی علیه کتاب الکتاب کې دوه قول دي جنس یا عهد او لګلو موږ من بعد رسل رسولان قفینو بعد کې خو یو معنا ده نه په اعتبار د زمانه یا په اعتبار د اعتبار تورات دلیل له بده معنی یعنی دا ورس امت دعوت کرده شده و د مخکی مسئله لا بالرسل ایت بن اشکال چې د مقام کې رسول ولې د سره کتابونه نه و او رسول سره کتابي جواب دا په اعتبار تبلیغ سره دلیل له په دې باندې چې په دې مقام کې رسول ورته ویلي مجازن واعطینا ورکړې هم عیسی زوی د مریم ته عیسی کی معنا د مخلص ځکه بر رسول دی لفظ کې اشاره وکړه چې ټول رسولانو تورات ته خلک دعوت کړو اعطینا کې رد راغې په يهودو چې دار زنا نه پیدا دي ابن مریم کې رد راغې په نسوارو چې د الله بچي دي البینات معجزات سورہ عمران 9 مائده 16 وایدنا من مضبوط کیا دا پارو صفا باندې روح القدس مراد الله دې روح پکې آغاز چولې چاوي جبريل مراد دی دریم قول انجیل مراد دی سرورم روح د عیسی پنځم بغیر د پلار نه پیدا کېدل شپږم اسم اعظم چې په یې مړي ژوند کول خو جبريل دلته مراد دی یو خو جبريل ټول انبیاء ول راغله دی دویم نفخه جبريل کړي وا دریم دې تربیت کړي څلور مارو خو سره ګرځېدو دوی مرض سواري افکلما پس ارکل جاءکم چراتک کړه تاسو له یو رسول بما پاس چې خوک نه غني تاسو ځانونو تکبر مو کړي لا تهوا اکثر استعمالي کې شر کې کله کله خیر د پارم راځي سورہ ابراهيم و درش قول د عمر کنه چې په هوا رسول الله الا ما قال ابو بکر نسبت انفس ولې وشو زه خواهشات د نفس پیدا کیږي دلیل له بده چې دین د انبیاء همیشه مخالف دي د خواهش میرے شاید سورہ مائده کې اندې به فرق دی ففریقا یو جماعت الله تاسو به تکذیب وکي او بل جماعت تاسو وجو کذبتم د مخ کې ویل اول تکذیب ورسره به وجل او تکذیب پیری ماضی پوخانه دی پس ذهن کې پروت دی بل مرض انبیاء له غوږ نه کې خود ویل چې موږ علماء یو قوم مهذبون تکبر پکېو وقالو دی ویل قلوبنا زمون چې غلفن یو خو پردو کړي پوخ کې دویم د علم نه ډک دي ابن کثیر وګنا فرق ذکر کړی دی په سکون دلام او فتح سره اگر کبه په مقام کې به وایي شرع چې دا چې فرق ذکر کړی دی کله خدا شی به کې واجب نه
خو معنا دا شوه چې دوی ویلې زموږ زونه پردو کې بیان موږ لمه کوي د علم کندوانیو نشي هم نشي دا بل لعنهم الله بلکې الله به دوی لعنت کړي په سبب د کفر د دوی نساء ته کې تبع وي لعنت سخت دی په نسبت سره د توبه له زجرن ماده یو څلوي کرت راغلي او دا پیدبار د نسبت او ادم نسبت سره په سلور طریقو باندې راغلي اول کله نسبت الله له شوی دی سلور شیطان کی کله نسبت د مخلوق له په سلور زینو کې سورہ اعراف 38 کې عنکبوت 25 کې بقره 55 عذاب تابع کله مطلق ذکر کړی شي تقریبا نه تکرار کله چې غیر مجهولی لعنت کې معنا د لريوالي به په جماعت لعنت کېږي په شخص نه کېږي هغه شخص باندې کېږي چې کفر یقیني ثابتي فقليلا ما نکم ډېر کم داخله کې ایمان لري قلیل صفت د ایمان مطلب لګي ایمان راوړي فقط پر رب باندې دویم کم زمانه ایمان راوړي دریم په لکشي باندې ایمان راوړي یا د حال د پیدبار د جمن قلیلا چوي د امانه فیری لک او ډیر ټول ایمان نه راوړي او چوي د مقام کې قلیل په معنا د نشوالي لیکن ابو حیان پر ایمان رد کړي لري او ارج جار لاري غنقل کړي د واقعینا نو ما زائد یې لپاره تاکید کم ډیر کم داخله کې ایمان راوړي دي جنو اوس بل خطاب یو نوی پوري دل دوس ترقی په قباحت کې مخکې تکذیب او قتل دل دوس وی د رسول الله انکار ولما جاءهم دي عاتب کې بره ما قبل دي ته ویل کېږي عاتب القصه بالقصه منالت بني اسرائيل ولته کې نبی صلی الله علیه وسلم یادې ولما جاءهم شکل راغې دوی له هم ذکر کې چې د مدینه کې و کتاب من عند الله من کائن من عند الله منزل من عند الله مصدقون تصدیقون کې لري طریقې مخکې ذکر شو حواله په ور کړو دا ورته وایي چې مخکې کتابونه و معنی التم توحید دلتم معنا مراد دینو کتاب وکانو دې کې یو قول علماء لیکلي چې عتب دې پرې جا باندې یا حال دې وکانو حال دا چې دیو من قبل وړاندې مخکې دراتک د رسول او مخکې د کتاب یستفتحون دې کې درې قول دي اول خبر به ورکوال الذين غش على غیر مسلم دي بهيرا ویلو کړه ابو طالب لچې ما بوزه حاصل دغه تجارت لشام لا یا علب معنا د من دجال هغه تمimi داری روایت ته کړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معلومات کو دلته عبارت دی تکذیب په وکړو استهانو بمجه فلما پسر کله شراغ دویلا ما اغنبی چې کوم دوی پیژندو کفرو به کفر اور باندې وکي عنادن زدن لعنت دلاری په غیر مسلمو ما نه مراد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی سبیر کړي چې دا څه ویل قول غیر څه ویل قول دوړ نو ورسي دلیل پرې سره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی مخکې د ولادت نه یو بل به ویل چې سړی براجي د په قیادت کې بچګړي وو جګړه کو ابن قیم بدایو تفسیر اول جلد 325 کې په لس طریقو هغه ذکر کړی دی چې دلته وسیله د زوات فاصله منلې ده استنصرون موږ به مجن نبی او به اتیان نبی اولنی تفسیرونه راځي پر نسبت سره دی لا ای استدلال دلته غیر صحیح فصلانت دل لادی پر غیر مسلمو اسم ظاهر پر مقام کیوں ویلی مقصد پر مقام کے علت عروس آیت کی تکمیل خطار پر ضجر ربط امدارے الت کفر دا علی کتاب ذکر کے وہ ہم رالو کفر ولی ہوگی
بئس ما الله ډیر بد دی شو دی خرڅ کړي په ځانونه بئس بئسا بی عیسا متعدد قرات پرې کې راغلي دي بئس ما څلور احتمالات پرې کې دي مقصد وتل لنه ماضی نه شي مصدر په طرف باندې مبالغتن چاہے بئس ځان لري او ما ځان لري چاہے ما معنا د شیان دی به اشترو دې لپاره صفت ونی سي خو بنا بر هر تقدیر چا دلته معنا کړی دا بئس مشترو کې دوه قول علماء لیکلي اول خپل معنا مراد دا ځان بچ کول د تاوان یا عذاب نه مطلب بچ کې دوی ځانونه پاغي جوابدار په کفر باندې سره ځان نشي بچ کولای سوال فی زعمهم کنا دون الحقیقه یہ اشتراک معنا د بی او انفس مراد حصه الثواب شربینی بینا معنا کړی دا چې دې کې مراد حصه ثواب وا نو معنا دا خرج کړي دوی پای سره حصه ثواب یا خرج کړي دوی دي تبا کړي دي پای سره ځانو خپل اند دی وجه چې کفر وکي به ما انزل الله پاس چې الله نازل کړي فاعل د پاره د سری بئس بئس شیء شیئا ان یکفر بغن علت دوجر حسدنا اند دی خبر بارکه چې الله نازل من فضل بعد فضل من د پاره تبعیض فضل مراد وحی نبوت دی علی من یشاء بچا چې وغاړي مراد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی يهود وای چې دا عربي نه وي اسرائیلی خو نه دي فضل عام دی من شام عام دی قرآن بغین قرطبی لیکلی د عبارت د فساد نه فباهو پس داخل غاخته شو په غضب باندې د الله د خوا علی غضب په بل غضب اول علی معنا د معادی دویم قول علماء لیکلی معنا د بعد تکرار به څنګه راغی غضب یو دا چې عیسی نه مني بل نبی نه مني یا بربادول دي تورات دی کفر کړي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کفر وکي به مان زل الله حسد معنا بغي وکړه یا کثرت د غضب مراد پر مقام کې جار په تاکید د پاره دل تراغه ولل کافرین غیر مسلمان د پاره عذاب پکون کې مهین سپکون کې لګره سپکارونه کړي ورسې آیت کې څه جوړ دی دویم په طریقې د مناظره و اذا قيل لهم شکر دوی له ویل شي ایمان راوړي بما انزل الله پاتې چې الله نازل کړي قران او سنت قالو دی وای مونږ ایمان لرو بما پاس باندې انزل علينا چې نازل کړي شوی په مونږ کفر کوي بما ورا او په نور شینو بما ورا ويكفرون جمله مستعرفه مقصد پرې کې اظهار د کفر دی حال ما ورا د ازادونه دی کله مخکې له ویلې شکل رسره کعب نه وی کی بوئی دهر ویش کی فراوی چې وراب معنا د ما سواره سوره مومنون سوره معارج او ابو عبید وی معنا د بعد وهو الحق جواب د سوال کی دي شاو پرد مانی نو قابل درد بینا حق د الله وی مصدقا تصدیق کون کې ردا چې کوم د دوی سره دی ابن قیم به لیکلی چې قصدن بعض خلک آیتونه لري کوي زموږ د مذهب موافق نه دي مزاج نه دي برابر او یکفرون مما ورا هغه منوج زموږ په مذهب کې قل صلی الله پیرت کې ټیک ده تاسو تورات منی تورات کې قتل انبیاء او هغه نه به ولي کوي فلم تقتلون انبیاء الله ولتاسو وجد الانبیاء من قبل وړاندې ان کنتم کجی تاسو چرته ایماندار بما انزل الله عذاب مهین مخ کی ویلی خوارج دین استدلال کی چې ګویا کې مؤمن با میشي نه وصف د احانت مراد دی شیخ الاسلام ابن قیم ابن تیمیہ به فرمایا سالم کی چې وصف د احانت دوی پر خاص به پنه آیتونه کې صفت د عذاب دی دا
ابن کثیر وی دی تکبر کړي بی عزتی پکار دا بما انزل الله نه مراد عام دی قرآن. دلیل بدی معنی قرآن هم نه مانی نور کتابونه هم نه مانی. قل فلم تقتلون سروس دویم حجت تورات کې قتل انبیاء او حرام دی ولې مو کړی ډیر دویم ډیرو انبیاء ورې دی تورات تصدیق کړو تاسو قتل کړو مخکې مونږ یو چې قتل لاغله زجر به دلته فقط دوی لور کې چې ګور قتلونم کړی دي من قبل ان كنتم تاسو چرته ایماندار وئ. سوال فلم تقتلون فعل مضارع نه خو قتل دی پوخا کړی فعل مضارع به ولي ویلي حکایتن. دویم دوی اوس نور باندې رضا دي. دریم دی په طریقې عادت سره ویلي انبیاء الله ورسایت کې بلد او دا خاص خطاب دی تر شپږنوي پورې. دیګ دو شی دی ذکر کې یو د سخی بندګي کړي دا دویم د قران نه مخاړه ولې الله دا کارونه مولي کړي دي. ولقد جاءكم خطاب دی موجوده ولې ځکه دوی رضاو په افعال د کشانو مشرانو یقینا راته کړو تاسو نه موسی بالبينات په کار دلایلو بیر پار د ملابست د مصاحبت دایره سبب بینات مراد نه معجزات دي. تفصیل له په سورہ اعراف یو سلوم کې یو معجزه یو سل درشم کې دویم یو سل دریش کې به پنځم یا عام دي کنه درې چیر کېدل د فرعون د غر کېدل انعامات من سلوى انفجار الماء وزیادت توبیخ د پاره ویلي ثم اتخذتم الاجلاب تاسو نیولې اوس خې دا دراتنګ نو رسا په اولوهیت دلته څومره پاره د زیادت توبیخ من بعده کی معنا دور سوال را ثم پاره دور سوال راځي د زمانه من بعد د تلو د موسی میقات تا وانتم یتعذرم کون کی یو 50 کې دلته ویلو دلته به مې ویلې نه یو ځکه دې خباستونه ذکر کې بل د انعامات ناشکری یہ تفصیل لري حالاتو ایو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم تسلی ورکړي کنه چې دې خلکو دا جرمونه کړی دي ګوره ورسره کې وزجر دې اعراض کتاب نه چې نه مني وایز اخذنا پاتیم چې مواخذ پوخ له استاسو پورتم کې برن تاسو تور اکراه اجبار کې مخې فرق ویلم خذو علی ما اتیناکم ما شمن درکړې تاسو په قوت او وسمو قبول کړي قالو دی ویلې من قبول کې ونه منو نافرمانی نه منو مونږه قبول مو کې او دې سره په دې خوا کې نافرمانی مونږ یې منو نه سمعنا وعصينا او تعرض دی مشرانو یو څه ویلې کشنانو بلې دوړل شو ویلې په وخت پورتوالي کې خود په ورخه کته کولو کې یا ظاهرا یو څه وې زړه کې بل ویلې او اشربو معنا دل د از دی دیجه کې به مجلس چې ویلې حال دا شي فاعل خو بني ذال سنت والجماعت الله دی کثرت د اسباب د وجنه سامری شو شیطانان شو او شربو کې معنا د سکلو خړو بولو مړولو به لکه څنګه چې ابو باندې د فصل خړو بیږي ها کذا په محبت د سخي باندې د ازونه خړو شي وو دې وجنه نه شي شینم سړیش کې سړي د عقل ګډ وډ کی کړه د محبت د رزقي د هغه معرفت حق او باطل سره ګډ وډ کړه اشراب کی رنگ درنګ سره یو ځای کېدل دوی دیو بل زونه ور باندې برابر کړي وکړه چې دا را سره شریک دی وابل در سره آیت من اشکال لا زیاده چې اسراف خو نه کیږي رزقي معنا محبت مراد دی بری مقام کې زری زری کول او دریب لغور زول دیغه علامات لري پرېشن باندې کار کېدل ام یو قول علماء لیکلي دي ولیکن قول راځي داو بکفرهم بسببي
مطلب کفر د دې سبب د اشراف او مراد کفر نه عقیده او تشبیه نه سفیر دا معنا کړی حلولیانو عقیده و نو قل ورته وای به سما ډېر بد دی چې تاسو د امر کړي پای امر کې ایمان ساسو ایمان څنګه امر کې سبب دی ایمان خو کفر باندې امر نه کې تحکمن ویلې به مقصد پر تحکم کې پیدا سره مفسرین د آیت پر تشریح کړي کی تعصب د وجنه دوی دا کار وکړو ورس آیات کی وسبل دوی ویلي چې مون جنتین الله ور باندې رد وکړو قل هو ان كانت كچيت يساوز پار دار الاخره کو رسنه د الله تعالی سره خالص من دون الناس نور لکم ویلي ویلي ځکه دوی داو کړو بقره کې ویلو مائده کې عمرش عند الله مراد عندیت نه عندیت د درجه خالصتا معنا سالمه شرکت بکنی یا خاصتا من دون الناس دا بیان د خالصتا دی صحابه مراد دي ارمانو کوي د مرګ په جانب مقابل کوي رښتونی تمنا سمانه پزړه کې کله کله په شبه باندې برازي مقصد پرې مقام کې دعا قاسمی لیکلي تلفظ ان کنم کوي رښتونی دا ولي ځکه جنت مقصد دی او د امر دی لپاره وسیله دی غواړي دوی مباهلتن خو ابن قیم باول قول باندې رد کړي اول وجه دار چې جنت کې دل مستلزم خو دل نه دی چې سړی به اوس مرګ غواړي دویم د مر نه من راغله ده دریم کاغوی ځامن په دوی خبرو کې راځي چې مباهله وکړو اصول کې دا راځي ورسبه ابن قیم به دای د پر تقریبا اته شرعي ذکر کې نو به کې ولن دا مناهر کې به ارمانونه کې ابدن بالکل بما قدمت په سبب د دې چې مخکې لګري دي لاسونو پرې کې صدق د نبی رضی تمنا نه دا کړی هکذا سورې جمعه کې هم د شاهد دی دلته به وی ان كانت لكم الدار الاخره الت انزعمتم وی دلته لن ویل التلا جواب دا چې دلته کې وعده جنت ته نو د مناسبت د وجنه دار الاخره ویلي او ته تمثيل د حمایته دی ویلو چې نحنو اولیاء الله څنګه موږ به خرشو دریم دلته جنت مراد دلته ولایت او جنت تاکید پکار دی ذکر تلن ویل التلا والله علیم الله تعالی په ظلم کوونکو سوال دا څه ثبوت دی چې تمنا نه کړي نقل نه دراغله دیم تمنا سوال پښه به دوی کړي نه دي ورسېت کې بل تمنا خو څه کې په حرص باندې په عمر باندې حرص کوي ولته جدن نه کې به دوه قول دي یو قول دا چې کې معنا د علم نو هم اول مفعول د حرص دویم قول دا چې معنا د مندل یو مفعول به غواړي چې هم د حرص الناس د حال تب خامخا مند کې دوی ډیر حرص نه د خلکو په ژوند نیوي على حیات طويله خطیب لیکلي الف الناس کې به دوه قول دي جنسي عهدي ومن الذين اشركوا ترکیب له سره یو قولدار چې ومن الذين دینه مخ قوم عبارت پټته دویم ومن الذين عاتب ده په حرس انتخاب د مشرکین ولې وکړه ځکه چې عقیده د دنیا خو نه لرله او دوه به عقیده لرله مشرکین کې چاوي مجوس مراد دي چاوي عام یو دوه وخت بغنی یو د دې ارمان شمر ور کړی چې زر کالا دوی دا ولي ویلي یو بل به دعا کې ویلي چې دنیا دا ژوند بس وزره کاله شوخه ورته ژوند دي نو که دا عمر دوی لور کړی شي به وما هو ان بيدا بچکون کې دل د عذاب نه کو عمر ور کړی شي ايو عمر دې پر پایل کړه هو ضمیر راجع له احد تا دویم قول الملک چې هو ضمیر شان دی به ايو عمر دا بدل لې دریم قول الملک چې دا هو ضمیر راجع له تعمیر عمر ور کول لا څه مطلب یعنی عمر ور کول کم یو کزيتي بغیر د ایمان نه هیڅ فائدہ نه ور کوي والله بصیر الله تعالی لیدون کړي به ما عملون په عمل چې کوم دوی کوي چونکه متصمن معنا د علم لزکه باو ویلي
او چا ویل دا معنا د علیم سره راځي خو لیکن نه ام لیدل ام متضمن معنا د علم لا. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین. سم دې